زدیو بلدی امد دیو بای ترجمانی کنم مزای زدیو بلدی امد دیو بای ترجمانی کنم مزای زدیو بلدی امد دیو بای ترجمانی کنم مزای دا کابیرو تاریخونا بجر دی کم مزای زدیو بلدی امد دیو بای ترجمانی کنم مزای زدیو بلدی امد دیو بای ترجمانی نکڑا مزار دا کابیرو تاریخونا بجن دکڑا مزار زدیو بر دیم دا دیو بر ترجمہ نکڑا مزار نمبر ارسلی کرا رہی ہے بسم اللہ الرحیم مسلدہ عصمت انبیاء شروع حدیث پر مخل دلائل پر تفصیل سے ذکر کرلا حدیث بعد رازو تبون کرینو منکرین شکوک او شبہات ہوتا اول نمبر کی تاسو ته مخ کی اجمالن ویلی مو د اهل سنت داوا پاری دلیل خو تفصیل سر ذکر شو دویم نمبر په دی باب کې د غیر مقلدین داوا ده دا غیر مقلدین داوا حوالہ جات به خیره کې راشي ان شاء الله او وی وی انبیای کرام قبل النبوت بعد النبوت د کبایرونه معصوم دی البته صغایرونه صادرې دیش اور صغائر نہ دیو گناہ نہ مراد اخلی مناسب معصیت تو نہ مراد اخلی اگر نہ چکم منگ لغزشات فی البازی محققین تی مراد اخلی اگر جریز کن یا غب جدا شاید دعوی خود دم ردہ کتابونو کی بیاد کبائر اقرارم کرے دے دیم طرف تا مودودیان دی مودودیانو مسلک کی تفصیل دارے اگوی قبل نبوت دا انبیاؤنا کفر شرک لوی گناہونا وڑا گناہونا ہر قسم صادر دیش بعد نبوت انبیاء کرام داد اللہ پر نگرانی کی عصمت ورتا حاصل ہوئی کبائر ہونا او کل کل اللہ رب العالمین دا عصمت ورن لری کی نگرانی ختم کی دید پارا چی دا اوی نا گناہ ہوشی او دا پتہ و لگی گی چی دا معبود او الہ نہ دے بلکہ بشر دے انشاءاللہ دا عبارت گروس تفسیر سر رازی پاگی بنی بے تفسیر رکھو دید پارا رازو دی اسے شکوک شبات بیش گئی شبہ نمبر ایک آدم علیہ السلام اللہ منع کلو دا اکل شجرینا لیکن دا دی باوجود آدم علیہ السلام دا غین خوراکو کو او دا ظاہر دا چدا معصیت دے وعصا آدم ربہو فغوا او نا پرمانی وکلل آدم علیہ السلام در اخفل فغوا پارا نمبر سورہ سوری توہا دی باوجود انبیاء کرامو تا مطلقا معصوم واللہ جائز ندی جو نمبر ایک ار کله چې اصولن په قران مجید کې محکم آیاتونه ثابت شوی دا انبیاء کرام او اقوال او افعال باندې د الله خاص نگرانی او نبی مطاع مطلق وي او د دیو اطاعت د الله د اطاعت ذریعہ من یطیع الرسول فقد اطاع الله د دیو نه د ګناه صدور نشي کېده نو کوم آیاتونه چې په ظاهر کې د عصمت خلاف راځي نو داغي صحیح توجیه کول او داغي له محکمات مطابق ګرځول پر ضروري دي اگر مناسب تاوست دا پر تفصیل سر دلائل تیر شو چیز نبی پا اقوالو وفعالو داغ پزلا داغ پرائی باندی ہر روخ دا اللہ نگرانی بھی ار محکم آیتونو نثابت شو نو کم آیتونو کدگا سی کم بازی دلائل بازی یو خبر راشی عبارت راشی نو دا نصوص دا محکم نصوص و مطابق داغی بتاویل کو چکہ عصمت دا انبیاء و اغپ نصوص سر ثابت شو نمبر دو قرآن و مجید کی سیوا دا آدم علیہ السلام نا بل یو پیغمبر تم دا عیسیان نسبت نا دیکھلے شو او دا آدم علیہ السلام بارکیم علماء و مفسرین و دا اہل سنت والجماعت متعدد جوابوں نے ذکر کر لی دی او دا وہی عصمت ثابت کر لے دی دا اگر طور انہ بہتر جواب دارے دا آدم علیہ السلام دا اگر ممنوع شجرے میں وہ دا ناپرمانی پا غصت ویرادی سرنو کڑ لی بلکہ دا آدم علیہ السلام نا پا دا معاملہ کی دا بعض امور متعلق نسیان شو یعنی ہیر شیو تینم او کم کار چی دنسیان دو جنو شیغ معصیت نئی مثلا روزی کی یو کس پہیر سر خوراک یا سکاک کئی او دیتا گناہ نویلے کی گی اگر چی رکتون کی بنظر کی معصیت خیاری لیکن اگر چون کی پہیر سر خوراک سکاک کئی یعنی روزی ورطا یاد ندا دی وجن اگر چی دے صورتن دا گناہ ارتکاب کئی لیکن حقیقتن اگر بالکل پدی بارا کی گناہگار ندے ذکر چی قصدن اگر خوراک او سکاک ندے کڑے دغه رنگی آدم علیہ السلام دغه ونې خوراک ضرور کړو چې دا صورتن نا فرمانی او معصیت دی څه شی صورتن لیکن هغه په هیر او نسیان سره داسې کړو
دیو جن اگر حقیقی معصیت او نافرمانی ارتکاب نه کړی الله په خپل د آدم علیه السلام د نسیان ذکر کړی دی او دا غر دی فعل حقیقت واضح کړی دی ولقد عهدنا الی آدم من قبل فنسی ولم نجد له عزما په تغییر سره لو اغستم د آدم علیه السلام نه دینه مخکې په زیر شوو دغه نمونه بیا مونږ تر هغه پر اعظم قصد اختیار ګورئ تاسو ماته وګورئ معصیت ویلې کېږي هغې ته چې قصد او اراده پکې شامل اور بغیر د قصد او ارادې نه چې یو کار وشي دې ته لغزش ویلې کېږي معصیت ورته معصیت ورته ته ګوره ته کله روژه یې خولې ته اوبه واچوي ته نه غواړي چې دا اوبه دې تېرې کړي لیکن د دې نه په خطا سره تېرې شي نو دې ته ګناه ویلې کېږي نو دغسې د آدم علیه الصلات والسلام په حوالې سره چې کوم دغه ذکر کوي قرآن په خپل واضح کړی دی چې ولم نجد له عزما اراده یې نه وه کړې د ګناه دغه نه هېر شوي وو نو چې ورنه هېرو نو دا ګوره صورتن یو سړی روژه دی مسعود روژه دی یو غټ جام اوبه راواغسې خټېټې وڅکي نن هېر دي په ظاهر طور ته ګوره ښه ملا سړی دی ګیرې ده ګوره په روژه کې خوراک ستا کوي دا خو ګناه ده نو صورتن معصیت دی حقیقتا نه دی ځکه دغه نه هېر دي دغسې د آدم علیه الصلات والسلام په حوالې سره د خبرې حاصل دا شو قرآن مجید په خپله باندې ذکر کړی دي چې هغه په دغه فعل کې اراده او قصد نه و هېرو ورنه او چې ورنه هېرو نو په ده باندې د معصیت اطلاق نه شي کېدی بیا قرآن مجید ولې واسا آدم دغه الفاظ استعمال کړي نو جواب دار چې صورتن مراد دی صورتن معصیت مراد دی حقیقتن مراد نه دی ورته قرآن مجید دی ادو به سمد دی ولقد ان الى ذن نقل کنه چې ولم نجد له ازما اعتراض آدم علیہ السلام نا فرمانی نه وکړي نو بیا الله دې لپاره په معصیت سره ولې تعبیر فرمایلو واسا آدم ربه فغوا جواب پاربل جب کی بلغزش کوتا ہے او بول چوک بنیم مجازن دماسیت اطلاق کی کتابوں نے لغت لسان العرب عرب وغیرہ لکھ لی الماسیت مصدر معصیت مصدر دے وقت تطلق علی الذلت مجازن تحقیق سر اطلاق کی بذلت باندھی مجازن دویم دمبی کرام و بلند شان پہ پیش نظر ردیون پلغزش او ترک اولا باندھی ام مواخذ کی تم چر غیر نبی پار معاف تھی فسم اللہ تعالی وقوعهم فی خلاف الاولا معصیتا و خطیتا اللہ در خلاف اولا پس سر تعبیر کو پر معصیت و خطا سر علی واقعی طول جوائر جلو سے کون چاہت او قاضی سنو اللہ پانی پتی پرمائی و ترک الاولا یعید زمن ترک اولا در پر زم شمار شو تفسیر مزری سور القلم ملا لکھاری فرمائی فوتی بو بے ان الحق سبحانہ و تعالی سمع پسیتا بو کلشو ہوئی تا چھ بے شک اللہ تعالی سمع مسمع کو اللہ تعالی ترک الافضل منہم کا ترک الواجبی ترک افضل دیونہ پشاند ترک دے واجب میں غیر دے غیر نہ موتا چھ واجب پریگ دو نبی چھ اولا پریگ دی غیر اولا اختیار کیا غطا تنبیح راجی شرف اکبر صاحب دین ابراز فرمائی اجیبا بے ان الحق سبحانہ و تعالی سم ترک لفظ الہم ماسیا لعلو شانی موازق میں رتبتی حسنات اللہ برد سیاد المقربین کو تابیلی امام راغب اصفہانی فرمائی دل لفظ دال ماسیت لان دلی کلی دی والخروج وان اطاعت عمدن کانو سہون کثیرن کانو یسیرن خروج دید اطاعت عمدن یو کسہون زیادی یو کلی اور شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ فرمائی ترک اولا بھی انبیاء کرام کے حق میں حکم معصیت اور ظلم کا رکھتا ہے نہ کیا ہوا مناس کے حق میں تو فیضنا شریعہ مترجم سب الدین صاحب بندرہ اور علامہ عثمانی پاشیہ نمبر 125 کی لکھوا ہے یعنی جب حکم الہی کے انتصال میں غفلت و کوتاہی ہوئی تو اپنی شان کے موافق عزم و استقامت کی راہ پر ثابت قدم نہ رہے اور اس کو غوائیت اور نسیان سے تغلیظ تعبیر فرمایا ہے بقید حسنات الابرار سیئات المقربین حسنات الابرار سیئات المقربین اس کی بحث پہلے گزر چکی ہے یعنی شیطان کا تسلط نہ ہونے دیا بلکہ فوراً توبہ کی توفیق بخشی خلعت قبول سے نوازا اور پیش از پیش مہربانی سے اس کی طرف متوجہ ہوا اور اپنی خوش نودی کے راستے پر قائم کر دیا تعریف الذلہ ذلہ تعریف الذلہ
لغت کی زلہ، لغت کی زلت پہ ماند لغزش یعنی خویدو سر رازی، اور پہ اصطلاح کی زلت اگر غلطی طویلے شی چاگر بغیر دقست ورادین صادر شی. شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ فرمائی، اور یہ ایسا ہے جیسے کوئی راہ گیر راہ چلا جاتا ہے اور اس راہ کے ساتھ پتھر یا کیچڑا لگی ہوئی ہو، کیچڑ لگی ہوئی ہو اور اس سے ٹوکر کھائی یا پاؤ پھسل گیا، اسی سبب سے اس کو زلت کہتے. تحفہ اثناشری مترجم صفحہ 308. قاسم العلوم والخیرات حجت الاسلام مولانا قاسم نانوتوری رحمہ اللہ فرمائی، ظاہر ہے کہ لغزش کس حرکت کو کہتے جو بھی اختیار صادر ہو کسی اور کی دکی اور صدمہ سے وقوع میں آئی، مگر ایسی حرکت کو کوتاہی، عاقل، جرم اور بغاوت و سرکشی کے اقسام میں شمار نہیں کرتا. مباحث شاہ جہان پور صبح 36. بہتر کی اولا تاریخ، اولا بمانے بہتر اور افضل سر راضی، اور دا ترک معنی پر خودل دی، اور پشری اصطلاح کی رتر کی اولا اور ترک افضل مطلب دارے چرے اوکار دو پہلو ہوئی اور غدوار جائز و صحیح، لیکن یو پا کی غور و بہتری پدی کی دا جائز امر اختیار لیشی اور غور پر خودش مدوی تا ترک اولا اور ترک افضل ویلش، یعنی بہتر صورت پر خودل او دا گناہ و معصیت نہیں، لیکن دا انبیاء دا لوی شان و عظمت دا وجہ ندی باندی مؤاخذہ کی دی ذکر مودودی تفسیر تبلغ را شروع آغا جائزہ وقت مودودی عبارت مستقل پاخر اکرا روان دی چودری مودودی دی آیات لان دی فاسا آدم ربو فغوات ترجمہ دا سکلی دا آدم علیہ السلام نے اپنے رب کی ناپرمانی کی اور راہ راست سے بٹک گیا اور پتشریک کے لیے بس ایک فوری جذبے نے جو شیطانی تحریص کے زیر اثر ابھر آیا تھا ان پر ظہور تاریخ کر دیا اور ضبط نفس کی گرد دیلی ہوئی وہ تات کے مقام بلند سے معصیت کے بستے میں جا گری. انا اللہ و انا الیہ راجعون. تفہیم القرآن جن نمبر 305 نمبر 133 سورۃ طه تھا تو عصا آدم ربو فغوا د مودودی د الفاظ چتاعت د اطاعت کے مقام بلند سے معصیت کی پستی میں جا گرے بالکل گستاخانہ اور توہین آمیز او توہین آمیز دی. زکہ چرا آدم علیہ الصلوۃ والسلام دا فعل پنسیان مبنی دے او کمکار چ دنسیان د وجنه وشی حغیلر معصیت کی پستی میں گرنے سے تعبیر کول دا خکار زلالت او گمراہی دا. مودودی چودری سے بل ذیلی کی مگر اس عہدے پر مستقل تقرر ہونے سے پہلے ہی امتحان لینا ضروری سمجھا گیا تاکہ امیدوار کے صلاحیتوں کا حال کل جائے اور یہ ظاہر ہو جائے کہ اس میں کمزوریاں کیا ہے اور خوبیاں کیا ہے. چنانچہ امتحان لیا گیا اور جو بات کھلی وہ یہ تھی کہ امیدوار تحریص و اطماع کے اثر میں آ کر پھسل جاتا ہے، اطاعت کے عزم پر مضبوطی سے قائم نہیں رہتا اور اس علم پر نسیان غالب آ جاتا ہے. تفہیم القرآن جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 135 وکیل صحابہ قائد اہل سنت والجماعت محمد مولانا قاضی مظہر حسین صاحب پدی بانے تبصرہ کبھی وہ فرمائی، یہ تعریفات بھی خاص مودودی کے ذہن کے پیداوار ہیں کیونکہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام انی جاعل فی الارض خلیفہ کے تحت نامزد خلیفہ تھے نہ کہ امیدوار، اور تمام انبیاء کرام بلا امتحان اللہ تعالیٰ کے منتخب شدہ نبی ہوتے ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس. اور یہ کہنا بھی غلط ہے کہ جو بات وہ یہ تھی الی آخری، کیونکہ یہ واقعہ یعنی شجر ممنوع کے کانے کا ایک ہی دفعہ ہوا ہے اور جنت میں نسیان بھی ایک دفعہ ہوا ہے، نہ کہ بار بار تاکہ کہا جائے اب اس کے علم پر نسیان غالب آ جائے. اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ ذلت بھی خود بھی جنت میں ایک دفعہ ہوئی، اور شیطان کی تحریص و اطماع کا تعلق بھی کسی برائی کا نہیں تھا بلکہ جنت میں ہمیشہ رہنے اور فرشتوں کی طرح ہونے کے متعلق تھا. اور اس کے علاوہ اس مودودی تفسیر سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ نبوت کو بھی وہ بھی نہ سمجھا. اس نبوت ملنے سے انہوں نے امتحان کا مفروضہ وضع کیا، یعنی دین معلوم شوا چھ مودودی چھ دے دا نبوت چھ دا وقتی چیز نہ گنی بلکہ کسبی ہے گئی. قرآن نصوص کے بالکل خلاف ہے. منصب نبوت کے متعلق اس قسم کے سیاسی تصورات کے بعد تعجب ہے اس تعلیم جو مودودی کو مفکر اسلام اور امام زمان قرار دیتی ہے. شمع نمبر 2 بستے کوئی ہم بستے لکھ گیا کہ